دروس والكري دي چې ما یو قسم خوړل او بیا می مات کو نو کفاره می ور کړل لس مسکینانو لمه خوراک ور کو خوراک می سور کو ډوډۍ و اگی وی او پي وی نو زما سوال وس دا دی چې آیا دا خوراک پوره دی په دې کفاره کې دویمه ده چې بعضو کسانو لما یو کفاره کې ډوډۍ ورکړه بیا مې بل قسم خوړلی هغه مې مات کو نو هغه کسان لمې بیا روټۍ ورکړه نو دا طریقه صحیح ده او که نه؟ الجواب ګوره الله قرآن کې دا خبره ذکر کړې ده سورة المائده کې چې څوک قسم وخوري او ماتې کړي نو کفاره د هغې څه ده اطعام عشرة مساکین لسو مسکینان له خوراک دا خوراک څنګه دی من اوسط ما تطعمون اهلیکم تاسو چې خپلو بچول او اهل عیال له څه ورکوئ هغې کې درمیانه حال یعنی نه به زیاتی کې نه به کمی کې د علماو په منځ کې اختلاف دی چې دا خوراک څومره دی د بعضو علماو دا قول ده هم دا راجح قول دی وی شریعت په دې کې مقدار نه دی ښولی بلکې الله ویلي من اوسط ما تطعمون منځنی خوراک نو منځنی خوراک خو د هر چا بدل دی که نه یو شان دی د هر چا بدل دی ښه نو څه به کې ویو که دا چې کومه روټۍ تا ته مناسب ښکاري چې دا منځنی خوراک دی او یو کس پرې مړېږي ته کرولی یو کس لی ورکه او دا راجح قول دی مضبوط قول دا دی بعض علما وایي نه دې کې به ته نیم ساع رالی لکه څه د پاسه کیلو علاقې چې کوم خوراک دی لکه وریجې شوې کجورې شوې وسکې شوې دا به رالی دا به ورکې خو مضبوطه خبره دا ښکاري والعلم عند الله چې خوراک ورکول مقصد دی منځنی خوراک چې کوم تا ته ښکاري هغه رواله وري که لس مسکینان بي ماړه کړي دې رور چې دا کوم کار کړی تاسو دې برګې څه وایي ډوډۍ او د هغې سره هګۍ او پۍ درمیانه خوراک دی نو دا طریقه یې صحیح دی دویم سوال دا دی چې یو پیرې قسم کفاره کې کسان ماړه کړو بیا دویم پیرې چې قسم وخوړو هغه یې مات کړو بیا کفاره ورکړو دقې کسان یې بیا ماړه کړي دا صحیح دی او بالکل صحیح دی دا جدا دی هلته جدا دی منه د څه نه راغلې ده چې په یو کفاره کې یو سړی ترې دوو بجې نشي مړه والی ولې ځکه چې بیا لس مسکینه خو پوره نه شو کنه لکه تا اوس نه غریبانان راوستي اتو له دې یو یو حصه ورکړه د یو یو ټیم خوراک هغه نه هم له دې څومره ورکړو دوه حصې د دوو کسانو خوراک د بیا هم تا لس کسان نه دي ماړه کړي تا څو ماړه کړو تا نه ماړه کړي چې نو په یو کفاره کې یو سړی له د ډېرو کسانو برخه ورکول دا صحیح نه ده جدا جدا ورکوي یعنې په بله کفاره کې هېڅ خبره نه اخو دویمه مسله ده جدا مسله دې سره څه تعلق نشتی والله اعلم.